Preview. Mơ đừng khóc bóng tối trước mắt sẽ bắt em đi. Em mơ đừng lo, em mơ đừng cho tương lai vụt tắt. Sâu trong hồ. السلام علیکم ملګرو څنګه تاسو په سکرین باندې دغه ویډیو کته نو کته سوم دغه شانتي خپل د ټیک ټاک د لپاره ویډیوګانې جوړول غواړئ نو د پلی سټور نه به کیپ کټ انسټال کړئ دغه نه وروسته تاسو ته په زما د ویډیو په ډسکرپشن کې یو لینک ملاوي شي کله چې تاسو په دغه لینک باندې کلیک کړئ نو تاسو بیا دلته راولي دلته نه تاسو په یوز ټمپلیټ ان کیپ کټ باندې کلیک کړئ د دې وروسته به تاسو دلته په یوز ټمپلیټ باندې کلیک کړئ فوټوز ته به راشئ په دې کې چې تاسو کوم تصویران اډ کړئ غواړئ هغه تصویران به تاسو په دې کې اډ کړئ بیا دلته به نیکسټ باندې کلیک کړئ څنګه تاسو په نیکسټ باندې کلیک کړئ نو دغه ویډیو بس تاسو تیار شي دا بیا ځان سره په ګلری کې سیو کړئ بل په دې ایکسپورټ باندې به کلیک کړئ ایکسپورټ ویداوټ واټر مارک باندې به کلیک کړئ نو دغه ویډیو بس تاسو په ګلری کې سیو شي نو تاسو به د دې اواز څنګه چینج کوئ دا غي طریقه هم درته خمه خو ملګرو که زموږ دا ویډیو تاسو باندې لګ هم خو لګي نو پلیز لایک کړئ او خپل ملګرو سره لازمي شیر کړئ کله چې ملګرو دا ویډیو تاسو ایکسپورټ شي بیا دلته په دې ډن باندې بیا دلته نه تاسو بیک راشئ په دې نیو پروجیکټ باندې کلیک کړئ ویډیوز ته راشئ په دې کې کوم ویډیو چې اوس موږ د کیپ کټ نه ایکسپورټ کړه هغه ویډیو به تاسو راواخلئ دلته نه په دې اډ باندې به کلیک کړئ نو څنګه تاسو په اډ باندې کلیک کړئ دا ویډیو به تاسو په کیپ کټ کې اډ شي نو بیا تاسو د ویډیو اخر سره تر راشي دلته کیپ کټ یو لوګو راځي په دې به کلیک کړئ دا به دلته نه ختمه کړئ اوس په خپل په دې ویډیو باندې کلیک کړئ اس والیوم ته راشي په دې به کلیک کړئ د دې आवाज به بند کړئ اوس په اډیو ته راشي ایکسټریکټډ ته راشي او په دې کې د کوم ویډیو اډیو تاسو لګول غواړئ هغه ویډیو بدل ته راواخلئ امپورټ ساوند اونلی باندې به کلیک کړئ نو د دې ویډیو اډیو بس تاسو په دې ویډیو کې هم اډ شي نو ملګرو ډېر زیات آسان طریقه په دې طریقې سره تاسو خپل دا ویډیو تیارولای شئ